السلام علیکم چې څنګه مې درته ویلی وو هغه شان ته کې وشو کنه د ګیرې او د پټکي پوره په پلین سره بدنامي کول دا کوم تصویر چې ته ښکاري کنه دا په تیر عورت مارچ کې کوم چې میرا جسم میری مرضی والا مارچ نوم یې ولا عورت مارچ ورکړی دی په هغې کې بار بار شعر شو چې ښه پوره د ګیرې او د پټکي کوم چې یو خو سنت طریقه ده بل زموږ د پښتنو د کلچر د ثقافت حصه ده د هغې پوره په پلین سره بدنامي وشي څنګه دا هغه انسیډنټ طرف ته هغه اشاره کوي کوم انسیډنټ چې په اچرا کې شوی او چې هغه جینۍ جامع اچولې وې عربي رسم الخط پې لیکلی شوی او ځینې جاهلان پسې راغونډ شو چې دا خو ګستاخي وشوله بیا یوه پولیس افیسر راغله سید بانو نن سبا والا خلک لا لاسونه هم ښکلی هغې خلاصه کړه دا بوی ته او تاسو ته ما ویلي وو که تا دا خپله خوله کلاو نه کړه او خلکو ته دې ونه وي چې د اسلام دا تعلیمات دي چې موږ ته په قرآن کې الله تعالی وایي چې د بني مستلق هغه واقع مې درسره شیر کړی وه چې بیا آیات نازل شو چې د یوې خبرې تا ته څوک فاسق خبره راوړي د هغې پوره تحقیق وکړه داسې نه چې چا ته نقصان ورسي وروسته پرې خپه وي دا د اسلام تعلیمات دي موږ ته دا ښودلی شوي دي دا کومه غلطي چې خلکو کړې ده دا د خلکو د ذمهواري ده د اسلام په ذمهواري نه ده او که تا پرې دا آواز اوچت نه کړو ته ما په هغه وخت کې پوه کړی وي نو ته خو به غلی پاتې شې خو لیبرل میډیا نه ده هغه به د دې بھرپور کوشش کوي چې د اسلام بدنامي وکړي اوس په دې عورت مارچ کې وګورئ چې دا تصویران په مختلف قسمه سوشل پلیټفارم باندې شیر شوي دي او دا ورسره ښودلی کیږي دا ښودلی کیږي چې په اسلام کې دننه وومن رایټس نشته د ښځو حقوق نشته او خاص کر ګیري او پټکو والا چې تا ته ما ووي چې یو خو سنت طریقه ده په دو طریقو سره زموږ سره ریلیټډ دی او بل زموږ د پښتنو کلچر ثقافت هم دی دا دواړه شو کوي نو دا کسان یې ښودلي دي چې دا خو د سره نه د ښځو د حقوقو خیال نه ساتي ته سوچ نه کوې یار په دې دنیا کې چې تا یو خو ته مسلمان یې او بل پښتون یې او تا ته ځای په ځای باندې ټیررسټ ویلی کیږي دهشتګرد ته ویلی کیږي حالانکه حقیقت کې دهشتګرد څوک دي په غزه په جنګ کې ټولې دنیا ته پته ولګېده خو ټیګ په تا باندې لګېدلی چې د کوم قوم سره د ټولو نه سوا ظلم شوی الټا هغه ته ویلی کیږي ولې دا د دې لیبرل میډیا ده وچ ستا خپل یوت ستا خپل ینګ جنریشن هغه هم د دې نه دی خبر هغه هم په دې کې دننه وشي نو چې خپل کسان دې په دې کې دننه وشي او ستا خلاف شي او تا ته وایي چې یاره ته دقه شانتې کیسې یې ستا سره د ښځو د حقوق خیال نشته دی په اسلام کې دا نشته په اسلام کې هغه نشته او ملحد شي نو دنیا خو په تا باندې خامخا دا ټیک لګ زه تا په خبره باندې په میډیا وار دی زه لږ سایکولوژیکلي پوهېږم ګوره داسې کار دی چې یوه بیماري ده او بیماری ته موږ وایو سنیپ چیټ ډیسمورپیا خا اوس دا سنیپ چیټ نوم چې تا واوره د استاد ذهن ته یو اپلیکیشن رالی هغه اپلیکیشن خلک په چې تصویر وباسي او فلټر یې پرې لګوي چې ځان لږ ښکلی ښکار کړي هم هغه اپلیکیشن دی دا بیماري د هغه نه لګېدې ته موږ وایو سنیپ چیټ ډیسمورپیا ګوره دا داسې کار وشو کنه چې په 2018 کې 2018 کې یو سو پلاسټیک سرجن وو چې هغه پلاسټیک سرجن یو خبره رپورټ کړه بلاش پلاسټیک سرجن سیم خبره رپورټ کړه خ پلاسټیک سرجن خو ړومبیا وپېژنه ځینې کسان داسې وي که نه ځینې خانان ګوټ کې ملک ګوټ کې داسې وي چې هغوی وایي چې زمونږ دا خپل مخ نه دی خوښه او موږ سره خو پیسې چونکې اسم سیوا دي نو دا لکونو کروڑونو روپۍ په دې لګوو چې خپل دا بوتاړ پرې بدل کړو بدل بوتاړ ځان ته ولګوو خپله مشاهده یې نه وي خوښه نو هغوی چې کوم ډاکټر نه ځي چې هغه ډاکټر ولې بیا سرجري کوي او مخ وله بدلوي چې دا په اسلام کې حرام هم دي ځکه چې الا ماشاءالله ځینې کیسز باقی چې صرف د خپلوالي لپاره څوک پلاسټیک سرجري کوي نو په قرآن کې الله تعالی وایي چې شیطان الله تعالی ته وایي چې زه به ستا دا مخلوق په دې باندې مایله کومه چې دی ستا په تخلیق کې چینج وکړي په دغه باندې به انشاءالله بیل باز بیا وکړو زه نو دا پلاسټیک سرجن هغه ډاکټر ته وایي کوم چې د دې فیس سرجري کوي صحیح ده نو هغوی بلاشه پلاسټیک سرجن دا خبره رپورټ کړه موږ چې کوم خلک راشي او راته وایي چې زما دا مشاهده بدله که نه نو هغه متاثره شوی د هغه تصویرانو نه کوم تصویران چې هغه ځان له پخپله د سنیپ چیټ نه ایستي نو د سنیپ چیټ نه دا فلټر ولګی فلټر پوزه لګه نری کی مخ باندې لګ سپینوالی راولی لګی اوار کی دانی وغیرہ غتی ختم کی غوګونه دا سایز مایز داسې کی چې سړی ته ځان لګ کولی کولی ښکاری نو هغه د سنیپ چیټ تصویر ته وغی پلاستیک سرجن ته چې ما دا دایني مان دا شی جوړ کا دا بوتال باندې جوړ کا نو پلاستیک سرجن زوی چې بلاش خلک مونږ ته داسې را لوس بلاش خلکو کی مطلب دا یو قسم د بیماری نه وته دا چې هغه د خپل مخ نه لخوا چې شي کی ځان ته ګوري دایني خو چې کوم الله تعالی دا مخ پیدا کړی کنه آی نه لخوا ځان د خپل مشاهده جدا جوړی نو دا یو قسم له سندروم شو چې د بلاش خلکو خپل ځان نه دی خوښ نو هغې ته ډېر ډاکټران وو سنیپ چیټ ډیسمورپیا سندروم اوس دا کیږي ولې خبره دا چې کله یو انسان یو سیس ته داسې وګوري چې هغه د ده په ذهن کې ده ته ښکلی ښکاري او دې بار بار هغې ته ګوري نو هغه د دې ذهن ته داسې کوس شي چې دی خپل ځان اوس غواړي چې زه د هغې په شانتې شم او د دې په باره کې یوه مشهوره تیوري ده هم په سایکالوجي کې
اغه ته مونږ وایو سوشل کمپیریزن تیوری. خا سوشل کمپیریزن تیوری څه ته وایي چې ته په سوسایټۍ کې یو کس په خپل سوسایټۍ کې ځان د بل یو کس سره یو د بل انسان سره کمپیر کوي چې هغه انسان د ده په ذهن کې ډېر غوره او ډېر بهتره دی، نو خپل ځان غواړي چې په ما کې دننه دقه شان خوی راشي، دقه شان بیهیویر راشي، ایون چې زما دا پرسنلیټي هم دقه شانتې شي، زما دا مخ هم د ده په شانتې شي، چې زه ښکارم هم د ده په شانتې کې ځان بالکل د هغه سره کمپیر کوي. دې ته وایي سوشل کمپیریزن تیوري. او د دې بدله زه یو ساده مثال درکړم چې تا ته پته ولګي چې څنګه میډیا ستا په یوت باندې د دې تیورۍ اثر غورځي. ستا په یوت کې، ستا په ینګ جنریشن کې چې ځان ته مسلمان هم وایي او ځان ته لا پښتون هم وایي، او سټایل د هغې بالیوډ هیروز کوي کوم چې د دریو ګنټو هیروګان دي، او د ده ذهن ته ډېر زیات کوز شوي، ځکه چې بار بار فلمونه ګوري. څوک د شاهرخ خان سټایلونه کوي، څوک د سلمان خان سټایلونه کوي، څوک جیکال شروف فالو کوي، څوک اکشے غلمار فالو کوي. دوی ته داسې ښکاري چې هیروز دا دي. نو تا داسې کس ته وي که نه چې کوم د دې فین دي، چې هلکه ته خو سم د دې پلانکي خان په شان ښکاري، کالر به هم داسې کوي چې هلکه زه خو د ده په شان ښکارم یار، خوشحالېږي پې. او ته په دې ټک ټاک باندې نه یار، ځان لې مخ هم هغه شان جوړ کړی، هیر سټایل هغه شان کړی چې زه د ده په شان ښکارم. دی دومره د هغه نه متاثر وي چې دی کوشش کوي چې ما ته خلک ووایي چې او ته د هغه په شان ښکاري، تاکي خوینه هغه شان تکي، تا عادتونه هم هغه شان تکي. دې ته مونږ وایو سوشل کمپیریزن تیوري. نو په ده کې دا د دریو ګنټو دا هیرو چې د سره اړو د سړي بچی نه د هیرو د سره دی نه، د ده د ذهن ته دا هیرو ولې کوز شوی؟ ځکه چې دا په میډیا باندې بار بار دی په داسې انداز کې اینی چې خلک یې پریس کوي، په یو ښکلي انداز کې اینی، او ده ته دا ښه ښکاري، او دا د ماشوموالي نه اینی. نو اصل کې دا اثر د ماشوموالي نه په ینګ جنریشن په یوت باندې غورځېږي، شروع کېدل شروع شي، دا د میډیا په ترو کېږي. اوس د دقه شانتې کې دا دوه اگزامپل خپل د ذهن کې کېنوه، دقه شانتې کې د میډیا وار په ترو باندې ځینې خلک دی ستا دی خپل ینګ جنریشن ته ایز اے ټیررسټ ښودلی کېږي، او یو بد کردار یو ویلن ورته ښودلی کېږي. نو په هغې کې چې کله ګیر او پټکې وښودلی شي داسې بار بار، نو زه په خپلو ینګ نوجوانانو کې داسې کسان اینمه چې هغه وایي مړه بس د مولانه مې نفرت دی، نعوذ بالله، د ګیرې او د پټکې نه مې نفرت دی. ګوره مونږ منو چې ځینې مولیان پکې داسې شته چې شرپسنده دي، ځینې داسې شته چې هغه علمای سو دي، علما نه دي، علمای حق نه دي، علمای سو دي. مونږ هم منو، مونږ هم ورسره اختلاف کوو، خو د دې خو دا مطلب نه شو چې یو کس ووایي چې بس زما د ګیرې او پټکې نه بس نفرت شوی دی، مولیانه مې نفرت شوی دی. د ده دا سوچ دا د میډیا داسې جوړ کړی زه اینم، او بیا هغه په قلاره لاړ شي د الحاد طرف ته، دا د لیبرل میډیا په تر باندې کېږي. هغو په میډیا کې خپل سټرنت جوړ کړی دی، خو چې داسې واقع راشي او ته خلکو ته دا خپله کوګۍ کولا ونه کړې، دا خوله ورته کولا ونه کړې، ورته ونه وایي چې ګوره د اسلام تعلیمات دا دي، او حقیقت کې که دا شوی غلطي ده نو غلطي ده، او که غلطي نه ده نو بیا څنګه نه ده، او د اسلام تعلیمات هم ورسره اوښي، او د دقې سوشل میډیا استعمال وکړي. د دین پرچار خو په تا باندې لازم دی، دا ستا فرض دی. نو هغه چې ته نه کوې، ته سیټ ته ناست یې، نو ستا ینګ جنریشن ته هغه خبرې بیا دا نور خلک کوي، او هغې د لیبرل میډیا چې کوم خپل سټرینت خپلې دا جرړې پکې ورخښې کړي دي، هغې ورته بار بار داسې وښي داسې وښي داسې وښي چې ستا ینګ نوجوان چې راوچتېږي که نه، نو هغه ته چې کوم حقیقت کې هیروز وي هغه ورته ویلن ښکاري، او چې کوم د سره نه اړولی د دو ګنټو بس هیرو وي، د سړي بچی یا په ټیک ټاک باندې د 15 سیکنډ سه هیرو وي، هغه ورته هیرو ښکاري، ځان د هغه په شان جوړوي. او دا تیرې ته ما ته ووایه که نه، ستا په ینګ جنریشن کې داسې څوک دي چې هغه وایي چې یاره کاش زما دا بیهیویر د خالد بن ولید په شانته کې و، یا زما دا پرسنلیټي ښکارېده د هغه په شانته کې. داسې په کې کوم کس دی چې هغه وایي چې یاره زما علم د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په شانته کې و، یا د هغه نه زده کړه وکړم او هغه شانته کې ځان کم څونه بخي. صرف نمونه ورته یاد دي، بلکې ډېرو ته نمونه هم نه دي یاد. او دا نور ورته یاد کا، د کرکټ د هیروګانو د ستاته زه څومره ماشومان وښیم چې د کرکټ د هیروګانو دومره فین شوي دي، بلایند فین شوي دي، چې هر هغه عادت چې کوم هغه په ګراوند کې کوي، یا چا لاس داسې داسې کو، یا سه ګوتې داسې داسې کړې، یا لاسونه خواره کړې، دی به عقه کوي، عقه فالو کوي. د میډیا په ترو کېږي که نه، نو چې میډیا تا ته بیا یو کس ویلن ښایي، نو هغه ستا دې ماشوم ته ویلن هم ښکاري، د هغه نه د نفرت هم پیدا کېږي، دی د خپل دین نه لرې کېږي، سب کانشیسلی ده سره شوی دی نه خبر، او دا ستا ذمواري وه چې تا ګایډ کړی او تا ګایډ هم نه کو. نو د میډیا وار په ترو در باندې هغه رو رو غالب کېږي، او ستا په اړه رو رو کمزوري کېږي. په دې وجه باندې دا ستا ذمواري ده چې ته لومبې خپل ځان په دې خبرو باندې پوه کې، او بیا په صحیح طریقې سره د قرآن او د حدیث علم هم حاصل کې، او چې څومره علم د سره یي چې یو آیات دې زده کړو که نه، دا به بل ته ورسې، چې څومره د سره رالي هغه بل ته ورسول شروع کړه. د پوسټونو په ترو باندې داسې چا سه کېناستې هغوی ته داسې ووایه، داسې د لیکلو په ترو باندې چې کوم انداز ستا د درځي په هغې باندې رسول شروع کړه.
So know these liberals on your media. Take these advices right in the center of your brain. Take your responsibility, move on, and fight this Islamophobia and this liberal media war. وما علينا إلا البلاغ جزاكم الله خيرا.